अस्सलाम वालेकुम په نننۍ ویډیو کې مونږه exercise 3.5 question number 5 solve کوو د question 5 statement دی چې volume of gas V دا volume represent کوي د gas دا وی varies کیږي inversely as pressure pressure چې څومره زیاتیږي volume یې کمیږي چې pressure څومره کمیږي volume یې زیاتیږي بل راکړي P is equal to 300 Newton per meter when volume is 4 meter cube او بیا یې وروسته کوېسچن کړی دی چې 3 meter cube وي نو بیا به څومره پریشر وي صحیح ده که نو دلته کې موږ راکړي چې V varies inversely as P بل راکړي دي چې P is equal to 300 Newton per meter یا تاسو دا یونټ په الحال اګنور کړئ when V is equal to 4 دا میټر کیوب اګنور که په الحال دپاره لاست کې انسر کې به ورسره ولیکو که تاسو ورسره دلته لیکئ هم ښه خبره ده اول خو دا سلوشن ولیکم که نه ها نو دا پروپورشنالټي به اکویلیټي ده چې چاهي دی د به کانسټنټ راوځي پی نو دې کې به اوس موږ ویلیوز اچو پوټینګ ویلیوز کومې ویلیوز به پې اچوئ پی 300 او وی 4 نو 4 از اکول ټو کے ډیوایډ بای 300 نو 300 ملټیپلای کې 3 4 12 نو 1200 به دې د کې ویلیو راشي 1200 از اکول ټو کې دا به موږ په دې اکویشن کې واچوي اکویشن 1 پوټ ان اکویشن 1 نو وی به موږ سره راشي 1200 ډیوایډډ بای پی او دې له به زه نوم ورکوم اکویشن ا اوس څه وایي find p when v is 3 no we need to find p when v is equal to 3 نو دې کې به موږ ویل چې 3 is equal to 1200 divided by p دې نه لاندې زه 1 لیکلی شم کراس ملټیپلای به وکړو کراس ملټیپلای به موږ سره دا پی او 3 به ملټیپلای شي 3p او 1 ډیوایډ بای 1200 به ملټیپلای شي نو 3 باندې به بوت سایډ ډیوایډ کړئ دا 3 به کینسل شي او دې نه به راشي 400 نو p is equal to 400 او د پریشر څه یونټ دی کوېسچن کې څه ګیون دی نیوټن پر میټر سکویر هغه به سره تاسو په لاست کې لیکئ دا به تاسو هېروئ نه